الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم توزن. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبالسند المتصل منا إلى الشيخ الإمام الهمام حافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم الجعفي اليمامي البخاري رحمه الله تعالى أنه قال: حدثنا أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحیم. محترم ویو عذر پیش کوم، هغه دا ده چې زه په نرم ځای ناست یم او ډنګه مې والې ده. داسې ډنګه ویل مناسب نه دي. کتاب ته ناست وي، بخاري شریف کتاب ته ناست وي، بیا داسې ډنګه یې والي او داسې خو زه دا یما مجبوري ده، یما معذوري ده، خو دا ځکه مې داسې ډنګه والې ده او کتاب مې ځان ته داسې اړولې ده. محترمو، په دا کتاب التوحید ده، دا یې د اخري کتاب امام بخاري رحمت الله علیه چې دا کتاب شروع کړی ده. دا کتاب د الموضوع کتاب ده، دا د رجوع کتاب ده، دا د حج کتاب ده، دا د فلانه کتاب ده. اخري کتاب توحید وروړه ده، کتاب التوحید. خو عجیبه دا ده چې په دې کې امام بخاري رحمت الله علیه د توحید خبرې نه دي کړې، چې الله تعالی یو ده، یو به معنی نو دا یې نه دي کړې. دې وجه ما پرون درته بیان کړې ده. تاسو ته بیا عوامي وجه وښیم چې امام بخاري رحمت الله علیه دا تأصیل کوي، دا خبره کوي چې توحید صرف دا نه ده چې ته وایې چې لا اله الا الله المس کوي او داس کوي، نه، د باطلو فرقونه به ځان ساتي. چې څو پرې تا د باطلو فرقونه ځان نه وي ساتله، تا توحید پوره نه ده، ته موحد نه یې. چې لا اله الا الله یې منځ کوي، ذکر کوي، تمام امور کوي، تمام د دیني امور دا کوي، لکه څنګه د کتاب کې ذکر شي. خو ته هغه عقیده ده چې کوم باطل عقیدې دي هغو سره ته ملګرتیا ده. لکه څنګه نن سبا یې چې اتحاد ادیان، اتحاد ادیان، تو بس خپل دین باندې عمل کوه، بل دین هغه حق ده، هغه حق نه داسې نه کوي. حق څه ده؟ دین اسلام ده، بس دین توحید حق ده، نور ټول باطل دی. په دې کې د مخکنۍ زمانې کې وو ډېرې فتنې وي، ډېرې فرقې وي. یوه مرجعه وه، ډېرې وي. یوه مرجعه به دا یادو چې یو ځل چې لا اله الا الله ویل نو که نه سموړی یې بیا ته د پر جنت ته
جهنم ته تطلع نشي ته پر جهنم ور حرام ده بس کله کفار مانی کله ته دي انوانو مانی کله ته په د انوانو ته بوتان ته سجدا دی وکړه خو چې کلمه یې کنه نو سي جنت ته لور ته و دا و چې ایمان ته ضرر نه ورکړي ایمان ته ضرر څه نه ورکړي دې په مقابله کې خوارج شو هغه دومره ظالمان چې هغه د خپل رای ته قرآن نه یلو خپل رای ته به حدیث نه یلو ځکه چې کله د حضرت امیر المؤمنین علی کرم الله وجهه او امیر معاویه رضی الله عنه چې څه بګار رغلو بګار فیصله چې کله وشو صلح وشو نو اکثر دې پر باطل خلق سوري مدي څه کوي په باغین کې مدي کې یو شوشا پریږدي دا یو فرقه چې دې به نه لګوله نه به لګوله هغه نه راو بظاهر حق و هغه په حدیث په بیانولو خو مطلب به نه غلط خوستل نو به چې حکم الا لله فیصله به صرف الله تعالی کې دا خو تاسو یو طرف نه یو سلیس مقرر شو بل طرف نه سلیس مقرر شو دوسری سره فیصله کړی فیصله به شاشلی فیصله به الله شلی په دې باندې چې د مجرمانو دا به علم دا نه پویا دوی چې هاي دا فرشته نو هغه د علی کرم الله وجهه باندې د شرک په ولا غوړا مشرک دی یاد بالله اصل هغه کړی چې فرمایي نور ته نه پریږدو نن سبا دا شته چې فرمایي دیو یو راغله نور ټول پریږدو نه حق دا چې په فرمایي تمام یادونه او حدیث ټول چې څومره هغه مجموعه ده هغه مخته کېږي هغه په خبرې کې تاسو چې کوم حکم درکړي هغه مده اورس دوی الله تعالی فرمایلی چې انما المؤمنون ان اخوه مسلمون نه بدون صلح کوي صلح سوکي الله تعالی خپل نرسي چې هو تاسو کینې تاسو مال کې صلح کوم خپل برسي دا خبره ته کړم له وجو کوله چې الله دا کتاب وجد په کتاب الله مصطفی صلی الله علیه وسلم نو کتاب الله راغستو حضرت کرام الله وجهو او ته ودی چې وره کتابه دغه ته فیصله وکړه او یو خبر نشي کوله او چې د فجتون په کتاب کې جواب ته خبره کوي کوم چې خدای په چې صلح کوي صلح پر منصفان لاګي الله تعالی په مجید فرمایي چې کله تاسو با شله چشتان خپل کې بیګار نه کې راغلو خپل کې نه جوړي تاسو داسې وکړئ چې یو حکم دوی چې حکم شادي پورا ده لادي پورا یو منصف د پلار طرف نه کې د شذ طرف نه کې بل منصف د نه طرف ته کې خپل کې خینه ان شاء الله خبره کوي جوړه کی د خپل کې کور بجوش دا ټول یې ته پرېږدلیو خو نه حکم الله په دې خاص کړو په دې کې صاحب کرام شهیدان کړو دا څه د فتنې نه انا الحمدلله تعالی نشته دي خو هغه اثرات ستاري هغه اثرات ستاري نو دی وجینا دا خبره کوست ما سکی ولا نو امام دینه مخکې د دین چې کوم مخکې حدیث ته په کې دي خوارجو رد اوس چې دا به دین نه شي ورته وي چې لکه څنګه غشبو یو شکر باندې ولګیږي هغه په پټه نه وي په سر زرا برا یو شای نه وي دا چې دین نو ورته وي روز به کوي جواب نشي خو دین نه مو ورته ویل چې دا څه غلط حکم دی دوی شفاء دا حدیث چې راوړل دا دای د معتزله او پر فکر وړل معتزله یو څه فرقه و چې نور عقاید باطل خو واقع دا داوا چې میزان نشته قیامت کې بوتل نه لګي
وجه څه شی ده؟ وجه دا ده چې ټول نه کېږي، ټول خو دې ایټو کېږي، ټول خو دې سونی کېږي، ټول خو دې چندې کېږي، ټول خو دې لالټین کېږي. خو لالټین چې کومه شنې ده د عراض یې آیا دې شنې ټول کېږي؟ د چې کومه شنې ده دې ټول کېږي؟ دا شنې دا شنې څه نو دا یې چې اعمال خو عراض دي. سیساوت سیته ډب ورکو اوس دا ډب نه چې کوم دا دې دا ته خو نشي تلله دا دې نو چې څوک دا د عقل نه خلاف ده نو غته دې دا یو فلسفه وه، غته دې څه وه؟ یو فلسفه وه چې اعراض نشي تلله، زوات چې کوم دي دا تلله شي. د امام بخاري رحمت الله علیه چې دین هغه ده چې کوم د آدم علیه السلام نه ونیسه نبی آخر زمان نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې غله ده. دا یو دین د دین اسلام دی اصول یو دي. فلسفي پر درومي دا بو خطا کیږي، خو د الله تعالی وحی نه خطا کیږي. چې الله تعالی وحی کړي دي، الله تعالی یې دي چې د ډول موازینه چې موږ په قیامت کې میزان نه کېږو، میزان به زه لګاوم نو دا میزان به خامخا لګېږي. په دې باندې بګول وخپله کې دا بګول را همیشه امتونو ته دا نقصان رسېدلی ده چې کوم هغه علما دي چې هغه تشرشیال یې په امت کې همیشه داسې خلک پیدا شوی ده چې موږ څه دی روشنخیال دی اوچت روشنخیال ده ډېر هغه باندې پوه ده په قرآن پوه ده. نن کې هغه د قرآن مجید کتاب نه دی یاله، قرآن چا نه دی یاله، خپل ځان لګیا ده. خو فلسفه یې کتلې ده چې فلسفي پسې روان ده. مخکې به خلکو یلو چې ځمکه څلور کونجې ده، نو بعض روشنخیال علما به داسې یلو چې قرآن مجید کې چې خدای مو فرش ګرځول، زموږ فرش ګرځولې ضرور کوي د کسه اوس یې چې ګول ده. نو هغه مخکې فلسفه ختم نه وی راغله، خو کتاب الله خو نه ختم کېږي. نو هغه یې چې د خپل د کتاب د حدیث دا په د نوو فلسفو ساینسدانو پسې موړی، ساینسدانان د خپل عقل دی د قرآن او د سنت د تبع کړو، ولې متوسطه کامیاب وي. بیا یو فلسفه وه نیوټن ویلو دا غلط دوی چې علت وي معلول به سره وي، چې اور وي ګرمي به وي، چې اور وي ګرمي به وي. دا دومره مشهوره شوه چې موږ په علماو کې بعضې علماو روشنخیال هغه ګمراه شو، هغو معجزات انکار وکړو، ځکه چې هغه چې ابراهیم علیه السلام خو ورته چولی و، اور خو و ویې نه سولو، نو بیا یې ورته مختلفې طریقې روسلې چې دا داسې دي او داسې دي او داسې یې کاڼي نه به څنګه روزي علت هغه یې چې علت وي معلول به نه پاتې وي. نو یې پسې وروسته فلسفه راغله، هغې ویل چې دا علت او معلول چې کوم دي دا فلسفه غلطه ده او دا اشتیا غلطه ووته. هغې باندې هغې په بنیاد باندې اهتمام جوړ د اهتمام چې جوړ شو دا د علت او معلول فلسفه څه ده؟ دا فلسفه یې ختم کړه چې دا فلسفه څه ده؟ دا فلسفه غلطه ده. علت به کله موجود وي څه وي؟ معلول به نه وي، معلول به وي علت به نه وي، معلول به وي علت به نه وي. چې د هغه یې برابره کړه نو چې کله هغه دوی چې مخوي چې خامخا به دوی ته جزا وي که نه تاسو به د یېرې وي، نو چې کله یې داسې جوستول چې هغه یې تر تانګ ویل کړ اقدام یې جوړ شو. نو دا خبره دا مې د سکول پر وکړه چې دا فلسفي بدلیږي. عیسایان دغې خبره کړې وه. عیسایانو په زمانې کې د یمن فلسفه وه. یمن فلسفي والا ویلو چې درې شیونه خدای جوړ ده.
نو دوی چې موږ کتاب لغایي چې موږ دریخ موږ دین یې دا یې دشمن نه جوړ یو عیسی علیه السلام ده خدای یو خدای عیسی علیه السلام ده یو روح القدس ده یو روح القدس ده بل الله اله دا دې چې په ځای کې د نیوځي او بیا یې ته چې موږ مستحیلیان نو دا فلسفه رد نو دا شمسخور به دا دې کې دې رد وکړو چې نه چې دنیا په بل مخ وړي موږ په دې دا کلمه چې لا اله الا الله تاسو چې لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله هغه فلسفه غلطه شوه نن امام بخاری نشته ده معتزله نن نشته هغه په نام باندې نشته معتزله په نام باندې نام دې معتزله ورسته نام دې معتزله نشته لیکن نن تبع تلاشي تنو مثالي متخيل تشتغلوا لكن بمارو هر واحد تبع كاتلا كلام بيشي بعد كان دمر وزن إذا كلام بيشي دمر وزن إذا كلام بيشي دمر وزن إذا من سبا وشريط تلاشي تجيبه ورثة كتلي شنن بسردي سمرنا سردي يكتسي سردي غيرتا गर्मी सुमरदा 31 ना गर्मी सुमरदा कल 45 सकता है और डेरा तेज असला बस जो तलाशु गर्मी आराज दी कने दी आराज शरी तलाशी सुमना बलकता दा कुछ जो तलाशी दा फलसफा غلط हो یو خبره ده پیغام تاسو ته دیګو چې ګوره د خپل عقل مو د چا تابع کې د عقل مو د قران او د سنت تابع کې د عقل ډیر عظیم شی ده خو د دایره چې کومه خپل ده د خپل دایره ده دا په خپل دایره کې چې وساتي د دې ځات کار خوسته شي نو کدی لکه څنګه د سنت تله تو ډېر مفید ده په سوري دی په اړه کله چې ته غر تلې غر چې زګو زګو ته تله په مونږ کې غر نشته راوي تاسو دی وحی چې کومه ده د خپل عقل چې کوم دی وحی چې کله وحی ما تحت کې ته د حقایق چې کوم حقایق قران باندې کړی دي کوم حدیث بیان کړی دي کوم وحی بیان کړی دي هغه حق دي باور ماشه تو عقل نور ملبوس تیر بشي دا دې په دې پر پیغام شو دوی زباب باندې څه مو دولت خپنه شي ویم ته یې اوس یې چې داوود کې پسند کې میزانی بل خبره ده چې کوم شی نه ارتلون کې شی نه دي پیغمبر یې لیدي الله یې دغه ضرورت دی دا به تاسو ته جدید نو خلق بلکې تاسو ته به دا عقل نه مني به دا عقل نه چې عقل دی مني به ته پیغمبر څه مني ته پیغمبر خدای دې په امانت چې کوم شی په عقل کې نه څه غوښه او من چې کله عقل نه مني یو خبره د قران او د سنت د عقل نه بهر نه ده خدا دا چې چې عقل نه رسیږي عقل بوي ته نه رسیږي نو عقل ته نه رسیدل دا مطلب نه چې هغه شیطان ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دا اخرت خو دې لوی خبره ده چې میزان کې خبره تر شوی ده ازي د څنګه می تور کیږي نو تاسو ته دې پیغام دا سب دا پیغام درکړي چې ګوره ته د دنیا کې کوم ته تک پښندوي شي په دې ته نه پېږي الله تعالی په دې کې فرمایلی چې تاسو مسلمانانو نن مو دا به هیڅ څه جوړ کړی دي سبا ته به تاسو ته به هیڅ څه نه غنی شي نه ته ته خوشکې کېږي چا به تفسیر کول چې نه وش مراد ته چې وش کې شته راځي چې کله ګوډه جوړ شو څه جوړ شو دا څه دا موټر جوړ شو ها دا کې شته روان ده بیا چې کله
هغه د جزونه خو سترستګي چې وکړه ډیر ګور روان شو چې او دا خو په دا څه دا خو خوشکې برشای پیدا شو هغه ته چې کوم ټیم کې دا شی موجود په بس هم دا خبره کړې و قرآن دا خبره کړې و هغه ته موږ عقل ته نرتله چې کله جواز جوړ شو او دا خو بالکل لکه څنګه وبو کې دا څه ده روان ده درنګ ته په هوا کې څه ده د جواز روان ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې وخت براشي چې د واشي کله واشي چپک وي ته تاسو ته متروکه بونه د متروکه پښتو کې دوه خبرې کوي ورسره خبرې شروع کړي اته کوم نه خبره نه کړه خلکو به چې عقل مخالفه ده لا تغبر عقل نه خبره کوي یو وخت ورشي چې تاسو په ټول خبرې کوي زه به دې ضعیف ده په ټول خبرې کوي کنه کوي موبایل په څنګه کې شه ده په تل کې شرنګ دا به ته چې کوتي مصطفی خلی ته کده دي چې کوتي مصطفی خلی دي هغه چې دال په خلی او من روان دي وچګه په حق یې کده دي دا ټول خبرې په مشم کړې خو کته چې په هغه کې نفسي ولما مخالف تدلیل کولو او چا وایي چې دا ضعیف دي او تاسو کله وخت راغلو او څه پته ولګي دجال نه دا هم دي شي نه دي په دجال په باره کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې د سورلی په ورېدو کې شي خلکو به عجیبه ده مو موږ چې عجیبه ده یا هم چې منه ده هم وو خو دجال بده چې د دین سره چې د سمون د مشترک سره راسي یو افشار یو چې قدم مخلي هغه یو ولګي په شاور لګي بل په لندن کې لګي نو هغه چې په ویل کې په ټولي ایوالي کې په سفر کوي هغه اوس جوړ اوس په ډول کې جو یې چې دا هغه سړي په دم راست وټوي دومره بوغوي ورغلي چې روانه وي خو دی وغیر نه بلغه ځپې به استالويش لاسه ده اوس وګورئ جزونه وګورئ دی وغیر نه بلغه نه پکې څه غټ زړه یې دا خبرې مشتاق د پیغام کې راګي چې کوم خبر نه وي هغه غیر نه دي حقایق ارتبو ضرور وای منه ارتبو ضرور خو کوي بس نو وخت انتظار وکړي چې کله ته یې جوړ شي دغه منلې څه دا غیب سره منلته دي ته یې معنی چې کله راشي بیا ایمان نشته وخت ایمان درې اوس شي ایمان درې اوس چې معنی چې کله اشراق مخړو بل خبره دا کوي دې سبق دا مشکل سبق راکړي چې الله تعالی فرمایي دا کوم څه فرمایي نو دوی دا ما بخير الحمد لله وان اعمال بني ادم فقولهم يوزن لبني ادم اقوال او د اعمال دا وزن کیږي تیری وکړه اخرت دی پر دا دنیا کې داسې وخت مه تېروه د خپل اعمال ته د فکر کوه د سترګې دال دي غړی نو ته فکر کوه دا وزن کیږي د خبرې چې کوي دروغ یې غیبت کوي نجایز خبره کوي دا به وایو خبره ترل شي ته سبق در کوي چې کله ته خبره کوي خو نه خبره وباسي نو داسې وباسه چې لکه دا خبره زه د قیامت په میزان کې چاوم چې کې څو لروي مخکې اول یې حدیث کې څنګه چې نیتونه د رمضان په نیتونه باندې دا اوسې چې د نیت کې وزن پیدا وکړه هغه وزن اخلاص پیدا کیږي نو قیامت کې وو د تو اعمال کتاش د تو اقوال بو کتاش د تو نیت بو کتاش حصل ما فی الصدور وحصل ما فی الصدور چې په سینو کې مو چې سدي دا بروزي د میزان دی په نه لګي الله رب العالمین چې الله تعالی خبر نه ده د خلق ټول شي ورنه دا دنیا رنده ګډه نه ده
د کوم خبرې کوم دا خبرې ایمان کیږي د ځمکې نوټ کوي اذا زلزلت الارض زلزالها وخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها د خپل خبرونه به څوک نشر کوي د ځمکې نشر کوي دا ټول سونه په پتا کوي او چې ګویان راغلل فرشتي به تاسو دې کوي وکي فضا په تا کوي کوي ټول ګویان موجود دي خپل خپل ګواده خو بیا الله رب العالمین عادل ده الله رب العالمین د عدل نظام ولګي چې هر څوک او د خلق د خپل اعمال دا ګویان نه بعد به دای وګوري په سترګو باندې څه شو ګوي وکړه څنګه ګوي وکړه خپل نیت ولر وګوري چې څنګه خو دې غټه کړی و خو چې خاطر وګوري کنه ویږي نه ویږي هغه ګوري خبرې خو ته دي ډېر نیکی خبرې کولې صالح خبرې به کولې خو خبرې چې کومې دي او کې د نیت وګوره نیت کې څو چې خلک دوی چې واه خلک دې چې وګوره خبرې کوي خو نیت کې څه ده چې مو ته خلک شباش وکړي سړي بون پیره دې خبره تاسو ته کیږي تاسو مليان کیږي تا هر شای ولل کیږي دا موت راپورې نو د خپل اعمالو جایزه خپله د خپل خبرو جایزه خپله نو دنیا کې داسې ووسه چې پون کې قدم راکو پوکا وایا هغه بعد قدم کېږه خبره چې کوي مخکې استلام ورسته کوه چې وګوره چې دروغ نه وي رښتیا یا اخلاص خبرې کوي اوس دې نه بعد دا څو برداشت دا ذکر و دا به مشکلتي څنګه چې دا زه مهر قدم دی الله دې پورشي د مهر خبره مې دی الله دې پورشي هر نیت اراده مې دی الله رب العالمین دې پورشي دې پر تقوا ضرورت خشیت ضرورت یی چې هغه دې پر ذکر وکړه یو وهم سببي ذکر سره ذکر ذکر قرآن مجید کی بار بار اللہ رب العالمین ذکر بیان کرا ذکر جی بدیم ذکر سره بوته دی الله تعالی محبوب وګرځي داخلته محبوبی دی چې کوم شاید دی محبوب تب محبوب کارته چې کوي ته څه شي ته الله تعالی محبوب کیږي دی عظیم کار چې کوي پاکي عظمت پیدا کیږي یی بچو چې پرسی چې کوم ده هغه په وټو سره پاتې یو دا کلمې په چې دوی کلمې دي چې هغه ډېرې محبوبې دي الله رحمان ته رحمان نه ځکه ویلو چې هغه مهربان ده څوک ته محبوب شي د کلمه یې ډېرې مهرباني کوي او هغه په ژبه باندې آسان دي او یو کې آسان دي اوس تاسو اوس بیا کې تاسو هغه دې مختصر دي آسان دي خو په تلې دې میزان کې کله میزان بیا راوړل میزان شته کنه خو دې درنې دي کومې کلمې دي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان كتاب الله تعالى فتيبه چې الله رب العالمین د عیوبنا پاک ده الله رب العالمین جل جلاله نسل کیږي تو ستړي شي چې خبر یو اوس په نواسته ستړي شي
دا حضرت بیمار شو خدای الله جوړي دوستو ځوان سره ان شاء الله نشي الله تعالی بیماری ته عیب ده الله تعالی جل جلاله نو خوب دي چې مو ته خوب دوست کوم جواب نیول دا خوب راوړو داسې شو جواب وګم بلوري جواب ولاړو وګو تاریخ کله ته خوب ویلو دنیا نشته دا داسې په وخت شوی لا دنګ شوی کومه د دنیا روانه ده د اسمان روان ده مکه روان دي چې تیواز تاسو کله چې خلل غره ده تاسو عیب ګوره هل ترى من فطور تاسو خلل ګوره کې یو شي خلل نشته الله تعالی جل جلاله دي هر عیب نه پاک ده وکله بصرا پاک وي هر عیب نه لکه ته یې صاحب صاحب مشي سره چا خبرې نه کوي دا نه کوي او کمالات به کېنه کمالات به کېنه نو دای چې دا داسې د الله تعالی داسې پکې بینو چې حمد ده چې مشتمل پکې شمنده حمد بینده چې تمام کمالات او مالک څوک ده الله رب العالمین ده هغه رحمان ده هغه رحیم ده چې کله دا توي وایره د خپل خو محبوبه ده د توپ په ځکه د الله تعالی عظمت کې کېږي پیدا کېږي چې کله تمام کمالات او مالک هغه او د هر عیب نه پاک ده او تمام قدرتو طاقت هغه په لاس کې ده قدرت هغه په لاس کې ده زمکه سپونی ده په لاس کې دي تا زندگی هغه په لاس کې ده د تا خوراک دې کې هر څه دی کوي هندو ده نه مني دهریا د سره الله تعالی منینه او ته جایز فتح به قیمت کې لای په دنیا کې ورکړي مو باندې ورکو شو دی ژښتو ولی کړي وته خبره بعد غنده اته مثال تر کوم د مثال سره خبره ذهن ته ډیر شي نو هغه په شو ورکړي مو باندې ورته ژښتو خو یوازې لوغله مونږ دې ارتکال ته وچول سوچ راوړو چې الله رب العالمین جل جلاله مونږ به سرجشتي نبی مانی خو مهربان ده چې کله ورکړي چې خیر نو الله رب العالمین جل جلاله تمام کمالات مالک ده نو او کمالات مالک سبحان الله هغه ده په پکې بینو دا عظیم نو د سې ځکه عظمت پیدا شي ذکر سره د انسان د ځکه څه پیدا کیږي د الله تعالی عظمت او محبت پیدا کیږي چې کله د الله رب العالمین عظمت او محبت پیدا شو خشیت پیدا شو خواه پیدا شو د تقوا جوړ شي او تقوا د دین بنیاد ده چې کله متقی شي چې کله متقی شي نه تا وزن بناوشي د تا اعمال وزن بنوي د تا نظر بوتیک چلیږي د تا خپل بوتیک چلیږي د تا غوښنه بوتیک چلیږي بیا ته کوشش داسې کوشش کوي چې مو نه خپل خالق او مالک مو نه راضي شي هر خبره کې هر عمل کې هر نیت کې به تاسو کوشش وکړئ او زه ستاسو خبره خو سپوتني او شاسې بوتي نو یو خبره ته ځوان تکوي تاسو خپانه شي څنګه بیماری چې خبره دې وکړم ستاسو نو تاسو مستری شي وي او طالبان ته خبره کوم موږ دې پاره طالبان ټول دې پاره ليش بن سعد رحمه الله عليه اي چې وسړي عبد الله بن عمر رضی الله عنه ته ولي کړو چې موته د علم خبرې وشي نو عبد الله بن عمر له جواب کو ته ویل چې نه په دې وسیله خو ته د څه خبرو کوشش وکړه چې ته کله الله ته ورسې الله رب العالمین ته ټول روان زه روان ته روان څوک مخکې در څوک ورسته
نو دا کوشش کوه چې تا په پشت باندې د تا په مولیې باندې د تا په ذمې باندې د خلکو وینه نه وي، چا غیبت دې نه وي کړی، هېچا حق دې نه وي واله. کوشش کوه چې د تا د ملیا هلکاوي چې د چا حقوق ونه وایي، د چا حقوق ونه وایي. طالبانو کوشش کوي چې تاسو باندې د عوامو حق ده، د عوامو حق ونه وایي، چې لاړ شي صرف د خپل کله کله ځان مشورې لپاره خبرې شروع کړي، هغه مول بل قوم مل په فتنې کې واچوي. غیبت ته چا ما کوي چې تاسو کردار داسې په کار ده چې ټول خلک دې پر نمونه وي، واضحه نمونه وي چې داسې مسلمان په کار، داسې مسلمان په کار. دویم دا ده چې تاسو د تا ګېډه د خلکو د مال نه پاکوي. تا چې غلطوي دا پردا مال خطا کوي. پردا مال چې کله تا ته په لچ میلاو شي دا تا په ګېډه کې پروت وي، تا نه حق نشي، حق به ته والی یې چې تا ګېډه پاکوي. حرام ویر نشي، رشوت ویر نشي، چپرسانه خبرو دی واجی نه څه ده هغه مال ته دیر نشي. ګېډه د خلکو د مال نه پاک وساته، او د تا ژبه د خلکو د آبرو نه پاکوي. عام خلکو نه د علماو غیبت ما کوي، علماو پسې خبرې ما کوي. کله داسې ملا شي بلکې چې ملای کله کله پټه پټه یې پسې خبرې کوي. علماو دې الله او علم کړی د خلکو عزت ما خراب کوي. خبره چاته تبلیغ کوي، چاته نصیحت کوي، عزت یې مه خپروي چې داسې وکړه، داسې کوي، داسې کوي، داسې کوي، داسې کوي، داسې ته مه وایه. که غیبجنه خبره وي او توبېله پرې ونه وي نو پټه یې پوه کړه. او که داسې وي چې هغه خبره عامه شوې وي یا افراد خبره نه وي وایي چې دا خلک داسې کار کوي، داسې مه کوي. داسې وکړئ چې چا ته طعن شو، د چا ابرو مه خرابوئ، د چا عزت مه خرابوئ. او بل دا ده چې عام مسلمان سره زندګي تېروئ. عام مسلمان الله سم لویږي چې ته زندګي عام خلک سره تېروئ. دا نه چې خپله کې په غوله باندې کېږي خلک سره د خلکو په جنازې کې د خلکو په ریادت کې په مرکرسۍ کې او د خلکو سره په جوړې روغې کې د خلکو په شي بادې کې دې کې هر وخت لګوي سره دې خو سم تاسو عزتمن وي. الله رب العالمین جل جلاله ټول تاسو څنګه مایو شو د څنګه الله رب العالمین تخصص ور چاو کو او څو چا چې حفظ وکړو دا ټول الله رب العالمین دوی مبارک شه او دوی بابانو ته دوی خندونو ته ټول ته مبارک شه. دغه ځای کې بل ځای مناسب شته نه ده، د کرسۍ باندې کې ما ته دا ځای نه ښه. نه زه از کې دنګ کې بولم لا ته کې کې چې په بلوس خلک باندې کې یا بیا څه دي. از څه دي اټیک دي زه کې کېنو بل دا کې مناسب ځشتانه بیا کې ستانه شي.